السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې تاسو به خیر خیریت سره وئ. پروگرام یو بل برخې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو. زمونږ پښتنه پروگرام کې زنګ سره شامل وی مولانا عبدالولی صاحب، او د حج په حواله سره زمونږ دا پروگرام روان دی. د حج په باره کې ډیر مهم سوالونه او داغه جوابونه ستاسو کوم سوالونه مونږ ته را لګی، د هغه جوابونه هم په دې کې شامل وی. نور هم علما کرام زنګ سره په پروگرام کې شاملېږي د ټلیفون د لاري. امید لرو چې تاسو به د دې پروګرام نه ډېر فائدې اخیستې وي. راځئ چې خپل پروګرام وړاندې بوزو او د مولانا عبدالولی صاحب سره د سوالاتو آغاز کوو. السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام ورحمت الله، بارک الله فیکم، اکرمکم الله، مننه. ښه شیخ صاحب، څنګه چې نن د عرفات ورځ ده، نو زما خیال دی چې نن پروګرام کې موږ د عرفات په حواله سره خبرو وکړو، نو زیاته به بهتر وي د عرفات په باره کې چې کوم اهم معلومات یې هغه موږ پلو ناظرینو ته ورسو. نو کدا را ته وای چې د عرفات د ورځې اهمیت څه دی؟ الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، د عرفې ورځ ډیره اهم ورځ ده، او د دې اهمیت د حاجیانو لپاره هم دی، همدارنګې د غیر حاجیانو لپاره هم دی. د حاجیانو لپاره خو اهمیت پدې کې دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الحج عرفه، حج ټول عرفه دی. یعنی د حج یو اهم رکن هغه وقوف عرفات ته او په عرفات کې ایثار دل دی. او هغه څوک چې په عرفات کې ایثار نشي او وقوف عرفات ته نه پاتې شي، دا هغه حج ونش. نو د حاجیانو لپاره خو د دې اهمیت پدې کې دی چې دا ټول حج هغه اصل او بنیادی رکن چې دی، دا وقوف عرفات ته او دا د عرفې په ورځ وي. بل خبره پکې دا ده، د غیر حاجیانو لپاره د دې ورځې اهمیت دومره دی چې په دې ورځ کې روژه نیول مستحب دي او ډیر مؤکد مستحب دي، او فیدې سمره ده. د صحیح مسلم حدیث ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي صيام يوم عرفه اني احتسب على الله ان يكفر السنه التي قبلها والسنه التي بعدها. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د عرفه د ورځې روزه زما د الله نه دا امید ده چې په دې روزي سره به د یو کال تیر شي یو کال ګناهونه معاف کړي، او د راتلونکو یو کال ګناهونه م معاف کړي. یعنی دا روزه دومره اهمه ده، او دا د عرفې د ورځې روزه ده. نو د حاجیانو لپاره هم د دې اهمیت ته، او د غیر حاجیانو لپاره هم د دې اهمیت ته. یو بل اهمیت په دې ورځ کې د دې ورځې دا ده چې د قران کریم هغه آیت چې پاغي کې د دین د تکمیل اعلان شوه دی، هغه په دې ورځ نادل شوه دی. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عرفات په میدان کې وو، نو دا آیت کریمه د سورته مائده نازل شو چې الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. نن ورځ ما تاسو لپاره ستاسو دین مکمل کړو، او په تاسو باندې مې خپل نعمتونه تمام کړل، او تاسو لمې اسلام د دین په تور خوښک. یو يهودي عمر رضی الله تعالی عنہ ته ویل چې په کوم ورځ چې د آیت کریمه نادل شوه دی، د الیوم اکملت لکم دینکم، نو کدا په موږ نادل شوه وي، موږ به دا ورځ د اختر ورځ او د خوشحالۍ ورځ ګڼلې وه، او د اختر د ورځې په شان به موږ نمانځلې. عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ ورته وویل دغه ورځ زموږ د اختر ورځ وه، د عرفې ورځ دا زموږ د اختر ورځ وه، او هغه وهم د جمعې ورځ. کله چې نبی صلی الله علیه وسلم حج کوو، نو د عرفات کې دغه ورځ د جمعې ورځ وه. نو د دې وجه نه دا ډیره اهم ورځ ده، او ډیر زیات اهمیت لري د حاجیانو لپاره هم، د غیر حاجیانو لپاره هم. صحیح. شیخ صاحب، د دې ورځې خاص دعا هم ده، او که خاص دعا ده، نو که د هغې خلاصه لګ راته ووایئ.
یقینا دا ورځ د دعاګانو ورځ ده او بل خصوص د حاجیانو د پاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم متعلق را دي چې کله غي په عرفات کې وو نو په ذکر کې په دعاګانو کې او دغه شانتا د الله په حمد او ثنا کې مشغول وو. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي تر ټولو غوره دعا چې ما ویلې ده او نور نبیانو ویلې ده هغه دعا دا دعا ده: لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله د الله نه سوا د الله نه غیر بل هیڅ حق معبود نشته. حق معبود او هغه معبود چې د عبادت لایق دی او د عبادت حقدار دی هغه یوازې او یوازې الله سبحانه و تعالی دی. له الملك دا ټوله بادشاهي د هغه ده، وله الحمد او ټول استاینې تعریفونه ستایش د هغه حقدار هم دغه الله سبحانه و تعالی دی او دغه الله په هر سیز باندې قادر دی، سچ اوغاړي هغه کولی شي. نو دا دعا تر ټولو غوره دعا ده. خو ګوري دی کې چرته کې سوال نه دی، یعنی غوښتنه نه ده د الله سبحانه و تعالی نه، بلکې دې کې د الله سبحانه و تعالی حمد بیان شوی، داغه لوی بیان شوی، داغه قدرت او طاقت بیان شوی. نو دعا چې دا په دوه قسمه ده. یو طویل شي دعا او طلب چې په هغه کې بنده د الله نه غوښتنه کوي چې الله زما دا کار وکا، ما ته بخنه وکا، ما ته مغفرت وکا، او ما ته زما دا کار سم کا. دا دعا او طلب ده. او یو دعا چې دا هغه صرف او صرف یعنی د الله سبحانه و تعالی دعا او عبادت دی، پاره کې د الله ذکر کول شي، پاره کې الله یادول شي، نو دا دعا او عبادت چې دا هغه دعا ده. لا اله الا الله وحده لا شريك له. نو په دغه ورځ کې د دې دعا ویل ډیر غوره دي د حاجیانو د پاره هم او د غیر حاجیانو د پاره هم. جزاک الله شیخ صاحب. خا شیخ صاحب، دارا ته وای چې د حج په اعمالو کې په عرفاتو کې سمره صحت اساره دل پکار دي او دا سونه اهمیت لري او سکول پکار دي. مخکې ما عرض وکړه چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: الحج عرفه. حج عرفه دی، یعنی د حج تر ټولو اهم رکن دا په عرفات کې ودریدل دي او په عرفات کې وقوف کول دي. عرفات ودریدل نو مطلب دا نه دی چې هلته به سړی ولاړ وي، نه، مقصد دا دی چې هلته اساری دل دي، که هغه ناست وي او که ډیر ستړی شي نو پری موزي، او که ولاړ وي نو ولاړ وي، نو اساریدل مراد دي. یوه خبره شوه. بله دا ده چې یوم الترویه اتم ذوالحجه چې وي په دې کې خو به حاجیان لاړ شي مینا ته، شپه به په مینا کې تېره کړي، او چې کله سهار شو نو سهار نه پس به د هغه دینه را روان شي او عرفات ته به راځي. په عرفات کې به دی د ماسپخین او مازیګر دواړه منځونه یو ځای سره کوي د ماسپخین په وخت کې، او د ماسپخین مونځ چې وکړه بیا به امام خطبه ورکوي. هغه امام خطبه به اوري او د خطبې نه پس بیا نور اعمال نشته، منځونه موشول او د منځونو نه پس خطبه هم وشوله. بیا به حاجی څه کوي؟ حاجی به په ذکر کې مشغول وي، په دعاګانو کې به مشغول وي، او دغه شان د الله په حمد او ثنا کې به مشغول وي. دا ډیر قیمتي وخت دی، دا به په غفلت کې نه تیری حاجی، بلکې مسلسل به د الله سبحانه و تعالی سره رابطه ساتي، د دعا او طلب په شکل کې، دعا او عبادت په شکل کې، یعنی الله نه به غواړي د الله حمد او ثنا به بیانې، او دغه اهم دعا چې مخکې مونږ ذکر کړه لا اله الا الله وحده لا شريك له، دغه دعاګانې دا به یادی او دی به تذکره کوي او الله سبحانه و تعالی ته به توجه وي، او دا به تر کوم وخته پوري؟ دا به د نور پریوتو پوري، یعنی په عرفات کې به د نور پریوتو پوري دلته کې ایثار وي. چې کله نور پریودي نو بیا به دی روان شي مزدلفه طرف ته. د نور پریوتو نه مخکې تلل دا هم جایز نه دي، او دغه شانته اسی وخت رول، اسی وخت ضایع کول دا هم ندی جایز، بلکې دا ډیر قیمتي وخت دی او د ژوند ډیر قیمتي حصہ ده چې په دغه وخت کې تیریږي. نو دینه فایده او چتول پکار دي د حاجانو لپاره، او د الله سبحانه و تعالی ذکر، دعاګانې
او دغه شانته حمد وسنا بیانول پکار دي. ډیر مننه شیخ صاحب د ټلیفون د لاري زنګ سره موجود دي مولانا فضل ربی صاحب، نو هغه طرف ته زو او دا غونم د عرفات د ورځې په باره کې سر معلومات اخلو. خشه صاحب دا راته وایي چې د عرفات ورځ صدا او د دې څه اهمیت دی او د دې څه فضیلت دی، د دې په باره کې تاسو مونږ ته معلومات راکړئ. الحمدلله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، اما بعد، د عرفه ورځ الله جل علا شانه ته د تقرب او نزدېکت یو بهترین ورځ ده. زمنګ رب الله جل جلاله د خپل جلال او شان مناسب د موقف ودریدونکو ته چې د عرفات په میدان کې کوم مسلمانان حاجیان را جمع شوي هغې ته راښکاره کیږي، او الله جل جلاله په دې خپل مخلوق کې یو زیاته اندازه خلق د جهنم د اور نه په دې ورځ آزادوي. ډیرو خلکو ته الله جل جلاله مغفرت نصیب کوي. د الله جل جلاله د یاد او د الله تعالی د عبادت یو بهترینه موقع الله تعالی د ورځ باندې انسان ته په لاس ورکوي. دا هغه ورځ ده چې الله جل جلاله زموږ دین په دې ورځ باندې مکمل کړی دی. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. په دې ورځ باندې حاجیان د عرفات په میدان باندې الله تعالی ته خپل عجز او نیاز پیش کوي. حاجیان کله چې د عرفات میدان ته لاړ شي، د زوال د کېدلو نه، یعنی د نور د زایل کېدلو نه، د ماسپخین د وخت د داخلېدلو نه، د دې ورځې وقوف شروع کیږي، او هلته د ماسپخین او د مازیګر مونځ په جمع باندې په قصر سره دوه دوه رکعته دا یو ځای ادا کیږي، او د دې نه وروسته بیا حاجیان د دعا او د الله تعالی د ذکر او د الله د یاد دپاره فارغیږي، او د الله تعالی په اذکار او د الله تعالی په یاد باندې مشغوله کیږي تر دې پورې چې نور پریوزي. په دې ورځ باندې ډېرې زیاتې دعاګانې ویل، خاصتا هغه دعا چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، غوره هغه دعا چې ما او د الله پیغمبرانو په دې ورځ باندې ویلې ده، هغه دا دعا ده چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فدي ورځ باندې د الله تعالی په عبادت کې مشغولې دل پکار دي. حاجیانو لپاره دی ورځ باندې د خپل وخت ضایع کول نه دي پکار. جبل رحمت چې د عرفات غر دی، الته تلل ضرور نه دي. نبی عليه الصلاة والسلام دغه غر په خوا کې دعاګانې کړې وي، او فرمایلی وو چې زه دلته ودرېدلم، او د عرفات حدود چې دي دا ټول موقف دی د حاجیانو د ودرېدلو دپاره ځای دی. نو په هر مقام کې چې انسان د عرفات په حدودو کې داخل وي، هلته د الله تعالی په یاد او په دعاګانو باندې خپل ځان مشغوله کړي، د خپل ځان دپاره دعاګانې وغواړي، د مسلمانانو دپاره دعاګانې وغواړي، او الله تعالی ته خپله عاجزي پیش کړي. دا د دې ورځې د اهمو اعمالو نه دي، خو البته د لمر د غروب او د لمر د پرېوتلو نه مخکې باید حاجی د عرفات نه راونه وځي. کله چې لمر پرېوځي، نو بیا د حاجیانو نفیر د عرفات نه د مزدلفې په طرف باندې شروع کیږي. ډیره مهرباني مفتي صاحب، ستاسو یقینا ډیر ښه معلومات موږ ته راکړه. جی شیخ صاحب، مولانا حفظه الله ډیر ښه وضاحت وکړ او ښکلې بیان یې وکړ. دومره خبره ده چې زه به دا اضافه کړم چې جبل رحمت دا یو داسې خبره ده چې ځینې خلک غواړي په دې جبل رحمت کې وقوف وکړي، هلته ودرېږي، لکه څنګه چې مولانا صاحب ویل، دا چېرته هغه ضروري نه ده او نه څه خاص اهمیت دی. عرفات ټول موقف دی، نه ټول د ودرېدو ځای دی، چې چېرته کې څوک ایثار شو پاتې شو هغه ټول موقف دی. یو خبره به دا اضافه کو، کم جمعات چې په عرفات کې جوړ دی، دا هغه هغه اوله حصہ ړومبنۍ حصہ هغه په عرفات کې نه ده. نو که چې مونږ وشي د مانځه نه پس به سلګ ټیم د پاره چې هر څومره ټیم وي هغه په عرفات کې ودرېدل او عرفات کې ساریدل دا د حاجی د پاره ضروری دي. یعنی که ټول وخت دی په دغه حصہ کې تیر کی، نو دې مطلب دا شه چې دې کس وقوف عرفات ونکه. شیخ صاحب معلومات خو ډیر ښه دغه دی، او پروګرام ډیر ښه روان دی، وخت دی وړو کې شاندمه.
دماغ لو بیا واپس راځو. ډیره ښه ګران کتونکو زم سره یو ځای په پروګرام کې د یو وړوکی شان د می وخت دی د مینه پس بیا راځو. د دمینه پس یو ځل بیا تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو. د عرفات د ورځې د حواله سره د مفتی علما کرامو سره سوال او جواب روان دي. امید لرم چې تاسو به تینا ډیره फायदा اخیستی وي. شیخ صاحب تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایو په پروګرام کې. ښه شیخ صاحب، کله چې انا د عرفات وقوف پاتې شي او ځان ونه رسي یا په سوج باندې پاتې شي، نو د هغه د پارس حکم دی یا کچرتا د نور نه پیلا نور پریوتونه پیله هغه د عرفات د بیان نتلی شي یا د دې په اړه کې څه حکم دینو کده د دې په اړه کې څه وضاحت راکړي؟ وقوف د عرفات یعنی په عرفات کې اسارېدل صحیح دا ضروری دي او دا د حج اهم رکن دي. صحیح کدا چانه پاتې شو نو حج پاتې شو. صحیح دا انسان بیا حج کوي د حج فریضه ادا نشو. صحیح او بل دا چې د نور پریوتو پر بده الته ایثار وي. صحیح د نور پریوتو نه مخ کې تلل دا د لپاره جایز نه دي. دا د نبی صلی الله علیه وسلم د طریقې مخالفت دی چې دی کوي. یو بل اهم خبره چې شریعت موږ ته د اسانی او سہولت راکړې دي. صحیح ځینې وخت دا ته وشي چې ټریفک جام شي یا یو کس ته لری زین را روان وي او هغه عرفات ته پټیم را اون رسیږي، شریعت یو اسانی ورکړی ده. صحیح او هغه اسانی صدا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی او په ترمذی شریف کې دا حدیث راغلی دی. صحیح نبی صلی الله علیه وسلم فرمای الحج عرفه، حج وقوف د عرفات دی، اندا یا اصل او کامل رکن دی. بیا فرمای هغه څوک چې د فجر د طلوع مخکې مخکې مزدلفه تراغه ان عرفات تر اورسید عرفات باندې راتیر شو او به مزدلفه تراغه د مزدلفه پشپکی د فجر د راختلونه مخکی مخکی نو د حج او شو د وقوف عرفات او شو. مقصد دا چې د ورځ راونه رسید عرفات غونډی ته یا د میدان ته د ورځ راونه رسید، بلکې د ما خام نه پسل تر او رسید ما سخوتان ال تک را ورسید 12 بجې ال تر او رسید. خو مزلفي ته کله ورسید د سحر د مانځنه مخ کې د سحر چې هغه طلوع کیږي کله چې پښمنی وخت ختميږي او د سحر بانګونه کیږي د دین مخ کې مزلفي ته ډیر او رسید نو د حج او شو وقوف عرفات او شو او مزدلفه کې غشپت رول چي دي دغه فریضه او وجيبه هم ادا شوله. نو دا یو شريعت اساني ور کړی دا اول خدا دي چي دی به دوره دي التزان رسي او دوره دي به التکی سار او د الله نه به دعاګانې غواړي او د الله حمد او ثنا به بیانې. خو کچري دی را اون رسید پس وجه باندې هم بیمار او به هوش او نا وخت راغې ټریفک جام وو نو کد شپې په کومه حصہ کې تلته ورسید او بیا د طلوع فجر نه مخکې مخکې مزدلفه ته ورسید د حج او شو. صحیح صحیح صحیح. خو شیخ صاحب زنګ سره په ټلیفون دلاري مولانا حزب الله صاحب هم شامل دي پروګرام کې، د هغون هم تپوسونه کو او د هغون هم معلومات اخلو. خو شیخ صاحب دا راته وای چې د عرفات د میدان محل وقوف څه دي او دا په کوم ځای کې واقع دي؟ دویم دا چې د جبل رحمت اهمیت څه دی او د دې تتلل ضروری ده او کنه دا صرف خلکو څخه خبره دغه کړی د چینا تتلل ضروری دی یا د شرعي تور باندې او د قران او د حدیث پرانا کی کتا سمون ته دا وایي چې د دې څه اهمیت دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. چې عرفات خو یو ډیر اهم میدان دی چې عموما د په اړه کې ډیر زیات فضایل هم راغلي دي په حدیثو کې د الله د نبی څخه چې دا د مغفرت ځای دی، د الله پاک د رضامندۍ ځای دی او په دې کې به هر حاجی و دې ځای ته ځان رسي لکه د الله نبی چې فرمایي وی الحج عرفه. اصل حج دی هغه عرفات دی او دا رکن اعظم دی
ټولو غټ نسوک چې دی دا د عرفات وقوف دی، معنا دلته درېدل، دلته ځان حاضرول. خو حاجي ته دا ډېر لاهمه خبره ده چې داسې نه دی عرفات و میدان ته نه داخل سوی، او د ده دا ګمان یې چې زه داخل سوی یم. نو دغه اسانه طریقه دا ده چې په کتابو کې مختلف دې دغه راځي باره کې چې حدیثو کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي العرفه کلها موقف الا وادي نمره، چې دا عرفات چې دی دا ټوله د ودرېدو ځای دی بغیر د هغه وادي څخه چې هغه وادي نمیره ده، هغه د دې څخه بهر ده، نو هلته دې څوک نه درېږي. نو نن سبا اسانه طریقه دا ده چې عرفات یو لوی میدان دی، دا تقریبا یو 10 کیلومتره مربع ځای دی، په دې کې ډېر انسانان ځایېږي. او الحمدلله په تیرو حکومتو کې دارنګه معنا او الحمدلله چې دی د سعودي عربستان کوم حکومت چې دی هغه د علماو او دارنګه د تاریخي دغه څخه آثارو څخه دا ثابته کړې ده چې هلته خپل نشانونه نشي او علامتونه دی ایشي دي، چې د هغه څخه دا معلومیږي چې د کومه ځای عرفات شروع کیږي پر کوم ځای خلاصیږي. نو حاجي دې دا کوشش وکړي چې دا نشي او علامتونو دا لوحې او بورډونه وګوري او خپل ځان دې عرفات ته داخل کړي. دوهمه پوښتنه هغه دا وه چې دا جبل رحمت چې په عرفات کې دی دا یو خاص فضیلت لري. نو زه دا خبره کوم چې الحمدلله څه اهل علم چې دی هغه په دې خبره خبر دی چې دا جبل رحمت یو خصوصي اهمیت نه لري، بلکې چې کم عام د عرفات د میدان ثواب دی یا کم فضیلت دی هغه د جبل رحمت هم دی. په هیڅ یو حدیث کې د دې یو خاص فضیلت نه دی ثابت، د هیڅ یو صحابي څخه د دې یو خاص فضیلت نه دی ثابت. نو دا زموږ عوام بیا خاص کر دا پښتانه چې ډېر زور لګوي او تر هغه ځایه پر ځان رسي، هلته تبرکات اخلي، هلته برکات المنز کی عدد دا فکری چې عرفات نور میدان کې دعا کول بل مقام دی او دلته پر دې ځای باندې دعا کول دا ډیر ثواب لري. نو دا یو ډیره غلط فهمی ده او دا لا علمی ده چې دا موږ عام طور حجان په دې نه خبر. لہذا که یو حاجی ولاړ شي د عرفات و میدان ته داخل سي او هلته دی خپل عبادت وکړي په مسنونه طریقه باندې او دی غره ته دی نشي را چې هلته عموما خلق جبل رحمت وایي، نو د ده حج په دې باندې نه خرابیږي او نه هم د ده په ثواب کې کمی راځي، او نه هم په هیڅ یو حدیث کې د دې غره نوم جبل رحمت دی. دا نامعلومه خبره چې د دې نوم دا چا ایښی دی. نو دې وجې دا ځینې شانو ته حاجي باید چې ډېر زیات خیال او فکر وکړي، په داسې کارو باندې دی ځان نه کړي اخته چې هغه فایده نه لري، یا د داسې شي په باره کې دی عقیده جوړه نه کړي د ثواب چې هغه په حقیقت کې ثواب نه لري. نو داسې نه چې دا عبادت د ده د ثواب پر ځای باندې د ده دپاره زحمت او د عقاب باعث وګرځېږي. الله دې موږ او تاسو او ټولو مسلمانانو ته دا توفیق ورکړي چې خپل هر عمل د الله پر کتاب د نبی صلی الله علیه وسلم پر سنتو باندې موږ برابر کړو. ډېره مننه مولانا صاحب. ښه شیخ صاحب، په اخره کې راته دا ووایئ، پروګرام وخت هم لږ دی، د عرفات اخري عملونه څه دي؟ حاجي به څه اخري چې کوم عملونه دي هغې په باره کې لږ دغه وکړي، او د هغې نه پس به چې د عرفات نه وځي نو د هغې نه پس به حاجي چېرته ځي او څه به کوي؟ لکه څنګه چې مخکې مونږ دا تذکره وکړه، د عرفات په ورځ، د عرفې په ورځ حاجي به هلته دوه مندونه سره یو ځای کړي، ماسپخین او مازیګر، یو اذان دوه اقامته. لکه اذان به وویلی شي، بیا به اقامت وشي، د ماسپخین مونږ به ادا شي په قصر سره دوه رکعته، هغې نه پس به بیا اقامت وشي، یعنی اذان به نه صرف اقامت به وشي، مازیګر مونږ دوه رکعته په قصر سره مسافرانه دا به ادا کړی شي. هغه که څوک د مکې مکرمې دی او که د بهر دی او که د هر ځای دی، نو هلته به هغه دوه رکعته کوي، دا به په جمع کوي. دې نه پس خطیب امام خطبه ورکوي، ابا اورېدلی شي، او بیا به په ذکر او دعاګانو اعمالو کې دا مشغول وي تر کوم وخته پورې؟ تر نور پریوتو پورې. دا د اعمال دي. دې نه پس به دا مزدلفې ته روانېږي. مزدلفې ته چې روان شي، نو هلته چې کله ورسېږي، هلته به بیا دواړه منځونه، ماښام او ماسخوتن، دا دواړه منځونه به سره یو ځای کړي. یعنې د ماښام مونځ به د ماسخوتن په وخت کې وکړي،
عرفات کې د مادیګر مونږ کړو د ماسپخین په وخت د ماسپخین په وخت کې ماسپخین سره جمع کړو دلته کې با د ماخام مونږ ماسوتن سره یو ځای جمع کی درې رکعات به وشي صحیح اغه نه پس په بیا د ماس اغه نه پس په بیا د ماسوتن مونږ دوه رکعات وشي صحیح په قصر سره صحیح یو اذان دوه اقامت سره صحیح دا عبادت دینه پس په بیا حاجی آرام کول غواړي آرام به وکي اوده بشي او لک بزان تیار کی او سونه وخت دی ویخوي نو په دعاګانو په عبادتو کې او په نوافلو کې اسکارو کې به دې مشغول وي ځان لپاره به دعا غواړي مسلمانانو لپاره به دعا غواړي خپل اقارب لپاره ټول مسلمانو ملکونو لپاره دې لپاره به دعاګانې کوي نو به به ودشي آرام به وکي ځکه چې سبب به د نور عبادتونه کوي دینه پس کله سحر را اوخته نو د سحر مون به وشي د سحر د مانځنه پس به دا بیا مینا تروان شي او مینا کې چې کوم اعمال دي بیا به هغه ادا کوي ډیر مانا شیخ صاحب یقینا تاسو د عرفه د ورځې د حواله سره ډیر مهم معلومات راکړه تاسو هم ډیر مانا مولانا صاحبان چې کوم څنګه سره د ټلیفون په لاري په پروګرام کې شاملو ګران کوتونکو د پروګرام وخت پل سر ترسي د بل پروګرام پوری مونږ ته اجازه تراکې د الله پامان